سر کړي وو پدې کې خود اخوا دی خوا کتلو پدې کې خود خبرې کولې وي به سنت ولا رواله چې دا مونږ په مکمل چې وخت شي وي چې د خوړو د جمعې د ورځې سنت شته نه څه چل بکوي دا مونږ بس شاړو سر کم طرف ته روان د چا مخې له بنه ورځو د امام الانبیاء ته هم پیشي نه کېږي قربان د صحابو نه شمزار د صحابو نه قربان سنت نه د امام الانبیاء ادای محفوظ کړي و ادا نبی علیہ السلام منستبای قتل چې نبی علیہ السلام سجده دیسی لګي اقشان سجده وای لګي ځکه خو نبی علیہ السلام یو ورځ وای ما جنت ولیدو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی جنت می ولیدو وی کلا فی المنام او فی لیلۃ المعراج په دې دوه موکو د جنت لیدل شی بل زینا یا خوب کې می ولیدو یا می د معراج پښپو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ خپه شو وی چې زه د سروین نبی علیہ السلام ورته ته ولې خپه کېږي ته مه خپه کېږه وی ولې وی ته ځکه مه خپه کېږه چې په ټولو پیغمبرانو جنت حرام دی چې څو پورې زه نه یم تللی او په ټولو امتیانو حرام دی چې د څو پورې زما امت جنت ته نه تللی او زما په ټول امت جنت حرام دی چې د څو پورې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ خو ما پسې جنت ته ځي زما په امت کې بډومبه هغه جنت ته داخليږي کم جنت چې ما په خوب کې لیدې یا مې په شپه د معراج لیدې ته مخه پکېږه هغه جنت ته به د ټولو نډومبه ته ځي همون به په بار چغې وایو چغې به د نبی علیه السلام په عزت ځان قربانومه دا منما دا مینه به ساتو د ختم نبوت جلسې له راغلی یم او په میدان کې به ولاړ یو په نبی علیه السلام داغ به نه برداشت کوو او ولاړ یو دا ټیک خبره ده د جمعې په ورځ چې دا سنت پرېږدي دا د چا سنت دی جلسې له راغلی او سنت پرېږدي د جمعې په ورځ ته په نبی علیه السلام ننګ کوې ته د امام الانبیاء سنت محفوظ کوې او د جمعې په ورځ سنت پرېږدي او د مسجد نه وځې د جمعې په ورځ سنت پرېږدي او د جماعت په ورځ مخې له به ورځې که نه د امام الانبیاء سره به دې پیشي کېږي که نه سترګې به مخامخ کېږي که نه حوض کوثر له به ورځونه امام الانبیاء به ناسي په حوض کوثر به د اسمان د ستورو برلوخي او امتیان به ځي او به بسکي امتیان به ځي هسې نه چې د امام الانبیاء مخې له ورشو هغه رانه مخ واړئ ارانه په حوض کوثر مخ واړئ تا زما سنت نه دی کړي تا خو سنت نه و کړي تا خو وی دا څه دي خو سنت دي نو دا خو سنت دي نو دا خو فرض نه دي نو چې هلته درنه مخ واړئ چې دا سنت د چا و دا د چا سنت و دا چا کړي و موږ به زر وایو خو سنت دي نو دا سنت نه دي دا د امام الانبیاء لمن نیول دي دا د امام الانبیاء سره عشق دی دا د نبی علیہ السلام سره د محبت نحقه ده بچی پوکئ بچو سنت مه پرېږدئ ای ځوانانو ښکلې ځوانۍ الله درکړي دي سنت مه پرېږدئ ښکلی په قلاره مونځ کوئ په قلاره سنت کوئ الله د جمعه دا زما د محبوب سنت دي زه به خپل محبوب له مخې ته ځمه سنت چرته مه پرېږدئ چرې مه پرېږدئ چرې ښه په اهتمام د سنتو اهتمام کوئ مونځ دا ځان باندې جماعت کې ټیم دا بد مه ګڼئ خام شته یو مقتدي چې د جمعې په ورځ امام ته ووایي چې مولي صاحب چې نبی علیه السلام به د جمعې په ورځ په مانځه کې کوم صورتونه وي نن هغه صورتونه ووایه چې موږ لږ خوشحاله شو موږ ته به لږ یاد تازه شي چې نبی علیه السلام به د جمعې په ورځ کوم صورتونه په مانځه کې وي نو امام به یې مخکې شي چې سبح اسم ربک الاعلی په بل کې به وایي چې هل اتاک حدیث الغاشی والا چې مقتدیان خو بسې ودرېږي که مقتدیان بیا وایي دی مونځ اوږد کوي نو بل ځای ته ځو چې لنډ مونځ الله اکبر امام الانبیاء به اکثر د جمعې په ورځ او د اختر په مانځه کې دا وي چې کله به اختر هم راغی جمعه به هم به د اختر ورځ وه هم به د جمعې وه اختر مانځه کې به هم سبح اسم ربک الاعلی
بیا هل اتاک حدیث الغاشیه، بیا به پاک ورځ په جمعه کې بیا سبح اسم ربک الاعلی، بیا به هل اتاک حدیث الغاشیه. دا به جمعې مانځ کې هغه وخت لاړ د دارالعلوم دیوبند طلباو یو ورځ استاذ ته وی حضرت مونږ ته یو ورځ د نبی علیه السلام په شان تله وکړه چې نبی علیه السلام به په لاره سم خو سني سنت پرېږدي نو زه ورته تله څنګه وښیم، زه ورته د ډوډۍ طریقه د سنت طریقه د مانځه سنت یې پرېږدي نو زه ورته د ډوډۍ سنت کوم ځای وښیم. نو د دارالعلوم دیوبند طلباو د استاذ ته وی د نبی علیه السلام په شان تله راته وکړه چې نبی علیه السلام به په لاره سم ته داسې وګرځه. ورته طلباو دا ډېر غټ سوال دی، دا زه داسې نشم کولی، ما ته لږ صبر وکړئ، ما ته لږه موقع راکړئ، زه به کتابونه وګورم، دا ډېر ګران سوال دی. بله ورځ استاذ راغی، د شمایلو کتابونه یې ترخ کې نیولي د نبی علیه السلام د سیرت کتاب. وی طلباو ما ته ګورئ ښه، ما سره د شمایلو کتابونه دي، دې کې د امام الانبیا تللي دي، زه نن هغه شان تله کوم ګورئ راته. طلباو انتظار کو چې استاذ یو څو قدمه واغستل، طلباو چغې کړې را پرېوتل په ډاګه. بس حضرت با ولې وی مونږه برداشت نشو کولی، مونږ ستا دا تله ولیدل نو مونږ ته نبی علیه السلام رایاد شو چې به په لاره څنګه به روان و په لاره، مونږ برداشت نشو کولی. نو نن مقتدي سنت پرېږدي نو زه ورته د لارې تله څنګه وښیم، د جمعې سنت نه کوي نو زه ورته د ډوډۍ سنت څنګه وښیم، د جمعې سنت پرېږدي نه د ډوډۍ سنت خو لرې خبره ده، د لارې تله خو لویه خبره ده. هسې نه ګورئ، هسې نه ځوانانو چې امام الانبیا رانه مخ واړئ، ګورئ چې امام الانبیا رانه مخ واړئ چې تا سنت پرېښودي دي، ټول په اهتمام سره دا عهد وکړئ، دا لوز وکړئ چې مونږ به د نن نه پخوا سنت نه پرېږدو. 5 منټه ته د جومات نه مخکې ووتې نو څه چل، او کورونو کې د بچو غوره کوئ، فرض وکړئ ودانګي دی چې د نن نه دا سنت پرېږدي، نن یې د جمعې پرېښودل، اوس به پسې د ماښام هغه پرېږدي، بله ورځ به پسې د ماسخوتن هغه پرېږدي. که دې بچي فرض مونځ وکړو بیا نو ما له نوم بدل کړه چې نن سنت پرېږدي، یو هفته پس به پسې دې فرض مونځ هم پرېږدي. نو د سنتو اهتمام کوو، رب العالمین دې د عمل کوو.